او کار لتلو د جال تل راتل غنما کورتا او کار لتلو د جال تل راتل غنما د غټولو د غتري دالی وی هنرمن چې کم وی او زمنګ صدرمان صاحب هم ناشته لکا مارغه بخلو خلی بچو لخوا غوی او زیبا او غوی او زیبا او خبردار د دهر کوم شوند سوال کړي دي خدای خبردار د دهر کوم شوند سوال کړي دي او چیرنګینی دورزی ټوله مازی ګر لاله او دا قیدو د دې کګو و ګوشه بو د لاندې شیر ته ګوري ها دا قیدو د دې کګو و ګوشه بو د لاندې سر به د سومره چترو لاندې پټوي او زیبا شعور کلام نه ما هډر مخو کې ویلم د چې د وخت پسترګو کې بسترګي اچوي او زیبا د وخت پسترګو کې بسترګي اچوي او زیبا او هر تڼاکه به د خپل خپل پوچوي او زیبا تک دریاب تیندک تیندک جون ته په شام ګوره تک دریاب تیندک تیندک جون ته په شام ګوره پکې به غرونه غرونه غم اواروي او زیبا او دا قیدو د دې کګو و ګوشه بو د لاندې دا ښه لکه دریاب تیندک تیندک جون ته په شام ګور ازل کې بغرونه غرونه غم هواروي او زیب او دا قیدو د دې کګو و ګوشه بو د لاندې شیر ته ګوري ښه دا قیدو د دې کګو و ګوشه بو د لاندې سر به د سومره چترو لاندې پټوي او زیب دا قیدو د دې کګو و ګوشه بو د لاندې او سر به د سومره چترو لاندې پټوي او زیب او د حسن کر خو مشقت شو د قیدی د برخي د حسن کر خو مشقت شو د قیدی د برخي دا کار بټول په پولې لاس خلاصوي او زیب دا کار بټول په پولې لاس خلاصوي او زیب او کورتا او کار لتلو د جال تل راتل غنما کورتا او کار لتلو د جال تل راتل غنما د غټولو د غتري دالی وی هنرمن چې کم وی او زمنګ صدرمان صاحب هم ناشته لکا مارغه بخلو خلی بچو لخوا غوی او زیبا خو غوی او زیبا او چې د قدرونو قاتلان پکې اندام اندام شي داسې انخت لبتوره تیروي او زیبا داسې انخت لبتوره تیروي او زیبا او ستا ملاقات د جمین مرد را معلومه شوله ستا ملاقات د جمین مرد را معلومه شوله او مال به کنګل کنګل سترګې تړموي او زیبا ستا ملاقات د جمین مرد را معلومه شوله او مال به کنګل کنګل سترګې تړموي او زیبا او ما د حسن د لمبو په سوري خوب کړي دي ملګرو ما اور پسې ځکه لیوان توپ کړي دي دغه مشهور کلام نو سید سید سیبو د کور او ګور نه بغیر بل څه لیدلې نه دی او زمنګ د کلی جونو داسې پیغل توپ کړي دي او دې پسې مزای کده مخ کاسه مې ډک اخکاری دې پسې مزای زما په خیال داسې شعر په پښتو شاعرۍ په نصاب او په کتاب کې چرتم نه چی دې پسې مزای کده مخ کاسه مې ډک اخکاری یارانو دا مې د احساس زخم پړ سوپ کړي دي او استاد خایس عمر بلګ نو خوشو کما استاد خایس عمر بلګ نو خوشو کما قدرت د ګل د جون په ورک لکه شوم توپ کړي دي قدرت د جون د ګل د جون په ورک لکه شوم توپ کړي او د خار مینو شکر وباسه په هر سشته د خار مینو شکر وباسه په هر سشته مونږ خو دولو ګو تندوږي کې مین توپ کړي دي او ما د هغې سنگلی نسی د کوسی مشړی ما د هغې سنگلی نسی د کوسی مشړی یاد کا په کوم جتاړي رمو د خوب کړي دي او سعید سعید اورک د یار د غونډې زنی کوتې نشو سعید اورک د یار د غونډې زنی کوتې نشو استاد زړګي ویني پټول عمر سوب کړي دي استاد زړګي ویني پټول عمر سوب کړي دي اوسو شیرون د منور هم دا د کوم جرم تی شب بیا د چا کپر لراله چې می کاسه د صبر ډکه شول سر لراله او بیا می د فکر غاړو پیسکو کې چا اور وکړو بیا می د فکر غاړو پیسکو کې چا اور وکړو بیا می د زړه لمبه او چته شو نظر لراله بیا می د زړه لمبر او چته شو نظر لراله خدای خبر دا د هر کوم شوند سوال کړي دي خدای خبر دا د هر کوم شوند سوال کړي دي او چیرنګینی دورزی ټوله مازی ګر لراله خدای خبر دا د هر کوم شوند سوال کړي دي چې رنگینی دوره د ټوله مازیګر لراله بیا مو د ژوند د ضرورت په اړو سره وریږي بیا مو د ژوند د ضرورت په اړو سره وریږي او بیا مو بل ها مالګه د خوږ وطن پر هر لراغله او دلته سعید د کوسی سر کې مر تغاړه وته دلته سعید د کوسی سر کې مر تغاړه وته او هلته هغه هم ځان له وسوځېدا ور لراله او زمونږ د کلی او د کور څوک دي زمون د کلی او د کور سوکتی او استاد بغیر زمونږ نور سوکتی او تر سیب غریوان می پرېږده ته خبر واوره
او غریوان می پریک دته خبر او ورا یزور ورا ستا د زور سوک تیو درمان سی आवाज یو کو س شکمن غوند شو आवाज یو کو س شکمن غوند شو غلی ویل دا خو نور سوک تی غلی ویل دا خو نور سوک تی خدای یاران د سید زر ماخلا خدای یاران د سید زر ماخلا زمون د ژوند د ټنګ ټکور سوک تی ډیر مننه د ټولو پښتنو مینوالو د سید سی مینوالو د اتر سی مینوالو د درمان سی مینوالو او زما خاوري گوهر نوید مینوالو د ټولو د کور ودانی